بسم الله الرحمن الرحیم د شرق رادیو تلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو زه استاد ابراهیم خلی د کورنی ښوونځي په دې برنامه کې ستاسو په خدمت کې درنو زده کوونکو زموږ د نن ورځې موضوع د نهم سیم فزیک سرعت ده. کتابونه مو راوالی شپږمه صفحه او له موږ سره یوځای شي. سرعت مخکې مو هم ویلی موږ تاسو د حرکتونو باره کې خبرې وکړلې مستقیم الخط منظم حرکت مو ویلې اوس سرعت ده د سرعت ډولونه چیه دي سرعت چیه ده سرعت د تغییر مکان تغییر نظر وخت ده دا د سرعت په نوم یادیږي یعنې موږ تاسو چې سرعت وایو سرعت دا مثلا کېږي تغییر مکان نظر چی شته وخت ده یعنی کله چې موږ د سرعت خبره کوو د مکان تغییر د ځای تغییر نظر وخت څه په نوم یادیږي سرعت په نوم یادیږي سرعت ویکتوري کمیت دی یعنی کله چې موږ د سرعت څخه بحث کوو نو موږ وایو چې سرعت ویکتوري کمیت ده ځکه چې د مقدار سره سره جهت ته هم ضرورت لري په فزیکي ډول موږ چې سرعت لیکو وی مساوي کیږي ڈی پر ٹی یا ایکس پر ٹی دا ہم دا ایکس پر ٹی یا ڈی پر ٹی یا وہ خبر ہے ان دا سرعت دا پارا دا شے ہم لکھے شمگو چی وی مساوی کی گئے ڈی پر ٹی ڈی فاصلہ شو آو دا تغییر مکان فاصلہ آو دا مو چی شو وقت شو آو دا زمگو ساس چی شو سرعت شو درانوز دا کون کو کله چې موږ سرعت وایو د سرعت دپاره مهم چی دی واحدات دي لومړی باید د سرعت واحدات پیژنو د سرعت دپاره واحدات چې موږ لرو واحدات متر پر سیکنډ سانتی متر پر سیکنډ او فوټ پر سیکنډ دا مهم واحدات دي او کیلومتر پر ساعت د دغه واحدات څخه موږ کولی شو په سرعت کې چی کو استفاده وکړو د تغییر مکان تغییر نظر وخت د څه په نوم یادیږي د سرعت په نوم یادیږي او دا مو د سرعت دپاره چی شوه رابطه شو کله چې موږ غواړو د سرعت د رابطې څخه استفاده وکړو فاصله لاسته راوړو وخت لاسته راوړو نو دغه رابطې هم شته وی مساوي کیږي ډی پر ټی دا د سرعت دپاره شوه سرعت دپاره ډی مساوي کیږي وی ضرب د ټی دا د فاصلې دپاره او ټی مساوي کیږي ډی پر وی دا مو د چیش دپاره ده وخت دپاره د دغه رابطو څخه په استفادې موږ کولی شو د سرعت معادلې سره چی کو حل کړو درنو زده کوونکو دا ځان سره نوټ کې مثال حلو وی کچیرته متحرک جسم یا یو موټر یو سلوشل متره فاصله په څلور سیکنډو کې ترسره کړي یا وهلي وي د نوموړي موټر سرعت به څو وي د دې دپاره موږ وی مساوي کیږي ډی پر ټی ډی څو لرو یو سلوشل متره ټی څو لرو څلور سیکنډ نه نو وی مساوي کیږي یو سلوشل تقسیم څلور دره دیرش تا نو دیرش متر پر سیکنډ دا به د متحرک دپاره چی وي سرعت وي او یو مثال بل حلو وی کچیرته متحرک د شپیته متر پر سیکنډ سرعت سره د حرکت په حال کې وي څلور سیکنډ وروسته څلور سیکنډ وروسته به دغه متحرک څومره فاصله ووهي یعنی یو موټر د شپیته متر پر سیکنډ سرعت سره روان ده څلور ثانیې بعد د متحرک څومره فاصله ووهي نو دې د حل لپاره درنو زده کوونکو ټیم مسا ډی مسا یو کیږي وی ضرب د ټی نو ډی مسا یو کیږي وی څو لرو شپیته متر پر چه سیکنډ او ټی څو لرو څلور سیکنډ نه سیکنډ سیکنډ سره ختم شو نو ډی مسا یو کیږي څلور په صفر کې صفر څلور په شپږ کې څلور ویشته نو دوه سوه څلوېښت متره فاصله به په څومره وخت کې ووهي په څلور ثانیو کې درانو زده کوونکو
دا شي زمونږ اوساسو باس د سرات نو سرات ډولونه هم لري. د سرات د ډولونو لپاره مونږه دوه ډوله سرات ته یو ته متوسط سرات وای او بل ته منځنۍ یا متوسط سرات او بل ته لحظوي سرات ویل کی. یعنی مونږ دوه ډوله سراتونه لرو، لومړی متوسط سرات او دوهم لحظوي سرات. لومړی متوسط سرات وای، متوسط سرعت وکچیرتا متحرک مساوی فاصله، کچیرتا متحرک مساوی فاصله په مساوی وختونو کې وای، دغه ډول سرعت کوم سرعت وای؟ متوسط سرعت. کچیرتا متحرک مساوی فاصله په مساوی وختونو کې وای، دغه ډول سرعت کوم سرعت وای؟ متوسط سرعت. په متوسط سرعت کې د وخت په ثابت انټروال کې ثابتې فاصلې وهل کی، یعنی کله چې وخت تغیر کوي د وخت د تغیر سره د فاصلو کې هم ثابت ډول تغیرات راځي. د اوسط تغیرات، دغه متوسط تغیرات دا د څه په نوم یادیږي؟ دا د متوسط سرعت په نوم یادیږي. د متوسط سرعت د پاره موږ فارموله رابطه لرو. درنو زده کوونکو، ا تاسو د کتاب مطابق هم حالو او داسې هم لرو، خدای تر ډولو آسانه ده. یعنی کله چې متحرکه د ټیو په وخت کې د ډیو فاصله وای او د ټیدو په وخت کې د ډیدو فاصله وای، دغه فاصله چې د وخت په ثابت انټروال کې په ثابت ډول تغیر کوي دا د څه په نوم یادیږي؟ د متوسط سرعت په نوم یادیږي. یعنی کله چې غواړم ثابت کو دغه ټوله فاصله ټیدواله او دغه فاصله د ټیو فاصله بلکې ټیو، که د غونډې څخه دغه فاصله منفي شي دې ته دلتا ټیو وایي، دلتا ټی. دغه فاصله د ډیو ده او دغه غونډه فاصله د ډی دوه ده، که د دغه غونډې فاصلې څخه ډی دوه څخه ډیو منفي شي نو دغه فاصله د څه په نوم یادیږي؟ دلتا ډی. یعنی دغه هم موږ کولی شو د متوسط سرعت دپاره رابطه کړو. خو ستاسو په کتاب کې څنګه ورکړی ده؟ اول به دې دپاره رابطه دا چې وي مساوي ډی پر ټی لرو او د ډی په ځای موږ دلتا ډی وزه کوو او د ټی په ځای دلتا ټی وزه کوو، دا د متوسط سرعت دپاره رابطه شو. یعنی کله چې موږ غواړو وی مساوي کیږي د دلتا ډی قیمت د ډی دوه نه چې ډی یو منفي شي، یعنی داسې هم لیکلی شو چې ډی دوه منفي ډی یو، د دلتا ټی قیمت کله چې ټی دوه څخه د دې غونډې فاصلې څخه دا منفي شي نو دا هم سره چې دا د ټی دلتا ټی قیمت شو. دا په خلص ډول خو ستاسو کتاب شکل څنګه راغلی ده؟ درنو زده کوونکو شکل ته وګورئ. فرض کې دغه زموږ ستاسو یوه نقطه شو د او نه یا نه مبدا نه، کله چې موږ غواړو د مبدا څخه دغه فاصله د ډیو، دغه فاصله د ټیو په نوم یخو، لومړی دغه فاصله ډیو شو او دغه فاصله ټیو، خو د مبدا څخه تر دغه نقطې پورې فاصله د ډی دوه په نوم وښیو او د دغه مبدا څخه تر دې دی پورې دغه فاصله د ټی دوه په نوم وښیو، نو دلته هم موږ کولی شو د متوسط سرعت دپاره رابطه پیدا کړو. درنو زده کوونکو غوږ شئ، د غونډې فاصلې څخه چې دغه کوچنۍ فاصله منفي شي آیا دا پاتې کیږي که نه؟ هو پاتې کیږي. یعنی دا ټوله فاصله ډی دوه ده، نو کله چې دغه منفي کو ډی دوه منفي ډیو دغه فاصله شو، یعنی ټول نه چې دا منفي شي دغه ډی دوه منفي ډیو راځي او دغه فاصلې ته دلتا ډی ویل کیږي. دغه ټول فاصله د وخت ده، که د دې غونډې څخه دغه منفي شي نو دا پاتې کیږي چې دې ته ټی دوه منفي ټیو وایي او دا د څه په نوم یادیږي؟ دلتا ټی په نوم یادیږي.
پام دی اساس من کولې شو چې وی مساوي کی ڈی پر ٹی او دا چی ڈی دلتا ڈی لرو نو وی مساوي کی دلتا ڈی پر دلتا ٹی او د دلتا ڈی قیمت چی شه دا ڈی دو منفی یاو ڈی یاو او د دلتا ٹی قیمت چی دا ٹی دو منفی چی ٹی یاو چه دا رابطه د کوم سرعت دا د متوسط سرعت رابطه دا یعنی د دوه رابطو په اساس تاسو کولی شئ د متوسط سرعت رابطې سره چه کې ثبوت کړئ درنو زده کوونکو دا ځان سره نوټ کړئ سوال ته راځو درنو زده کوونکو مثال حلو ستاسو په کتاب کې مثال وروسته حلو خو لومړی یو مثال حلو فرض کې مثال دا را که چېرته متحرک په لس ثانیو کې اتیا متره فاصله ووهي په لومړۍ لس ثانیو کې اتیا متره فاصله ووهي په دوهمې دیرشو ثانیو کې دوه سوه څلوېښت متره فاصله ووهي دوه سوه او څلوېښت متره فاصله ووهي وي تاسو د متحرک متوسط سرعت پیدا کړئ یعنی لومړۍ لس ثانیو کې متحرک اتیا متره مزل کړی دومی دیر ثانیو کې متحرک دو سوه څلوېښت متره مزل کړی آیا دا متحرک به څونه اوسط سرعت ولري متوسط سرعت به څه وي نو د دې دپاره موږ رابطه لرو چې وی مساوي کېږي ډی دوه منفي څه شی ډی یو پر ټی دوه منفي څه شی ټی یو نو وی مساوي کېږي ډی دوه څو لرو دو سوه څلوېښت متره منفي ټی ډی یو څو لرو اتیا متره ټی دوه مو څو ده دیرش سکنډه ټی یو څو لرو لس سکنډه نو وی مساوي کېږي درنو زده کوونکو کله چې د دوه سوه څلوېښت څخه اتیا کم شي څو پاتې کېږي یو سل شپېته متره او د دیرشو څخه چې لس لاړ شي څو پاتې کېږي شل سکنډه صفر صفر سره ختم شو شپاړس تقسیمې دوه اته متر پر سکنډ دا مو څه شو متوسط سرعت یعنی د متوسط سرعت څخه هدف څه شی ده د موټر په اوسط ډول په هر ثانیې کې څو متره مزل کړی ده اته متره مزل کړی دا یو درنو زده کوونکو دا ځان سره نوټ کړئ مخکې ځو درنو زده کوونکو د متوسط سرعت دپاره موږ دوه نور رابطې هم لرو یعنې د دوه نور رابطو په اساس هم کولی شو متوسط سرعت موږ پیدا کړو هغه څنګه وی مساوي کېږي ډی یو جمع ډی دوه جمع نقطه نقطه جمع ډی ان ټی یو جمع ټی دوه جمع نقطه نقطه جمع ټی ان دا هغه رابطه ده چې متحرک ډیرې فاصلې په ډیرو وختونو کې وهلې وي د دې رابطې په استفاده موږ کولی شو متوسط سرعت سره چې کو محاسبه کو درنو زده کوونکو تاسو په کتاب کې یو سوال ورکړ شي مثال یو بایسکل چلوونکی په مستقیم خط باندې حرکت کوي د خپل مسیر لومړۍ برخه سل متره فاصله یعنی ډی یو مساوي کېږي سل متره فاصله په ټی یو مساوي کېږي شل ثانیو کې وایي دومه دوه سوه متره فاصله په دیر ثانیو کې وهي دیر ثانیو کې او درېمې سل متره فاصله ډی درې مساوي کې سل متره فاصله په څو ثانیو کې وهي په شل ثانیو کې درېم وخت مو هم څو ده شل ثانیو کې وې تاسو راشئ متوسط سرعت یې پیدا کړئ څنګه پیدا کړو متوسط سرعت دپاره وی مساوي کې موږ فرمول لرو ډی یو ډی دوه تر ډی ان پورې دا چې درې وختونه راکړ شوي دي نو ډی یو جمع ډی دوه جمع ډی درې پر ټی یو جمع ټی دوه جمع ټی درې نو وی مساوي کې ډی یو څو لرو سل متره ډی دوه څو لرو دوه سوه متره ډی درې څو لرو هم سل متره او ټی یو څو لرو شل سکنډه ټی دوه څو لرو دیر سکنډه او ټی درې څو لرو هم شل سکنډه
نوی مسای کی سل او دو سوا دری سوا دری سوا سلسو کی گی سلور سوا میترا او شلو دیرش پانزوس پانزوس او شلو اویا نو دامو شو اویا سیکنڈا در نوزده که اونکو سفر قصه در سفر سر خط باشو یعنی وی مسای پورت سولرو سلویخت متر پر چیشه و یعنی سلویخ پر و متر پر چه سیکنڈ دیتا وی چه متوسط سرعت در نوزده که اونکو دادان سر نوٹ که مخیص درنو زده کنکو در متوسط سرعت در پاره منگه بل رابطه هم لرو کل چه غالو دیر سرعتون را کرشی وی فرض که متحرک در دیر متر پر سیکنڈ سالویخ متر پر سیکنڈ آتیا متر پر سیکنڈ او سل متر پر سیکنڈ سرعت سر حرکت کرده وی وی اوسط سرعت متوسط سرعت در موتر با چوم روی نو دی در پاره بل رابطه هم شتو لرهی چه منگوای چه وی مساوی کی وی او جمع وی دو جمع وی دره جمع نقطه نقطه جمع وی اینا پر اینا وی یو زمانگو ساسو سراتونه دی او این مو چه ده ده سراتونو شمیر ده پده غرابیتا باری منگ هم کولشو متوسط سرا سرا چه کو ماسی بکو در نوزده کون کو دا چه ستاسو پا کتاب که دا فرمول رابیتشتون نل داری ده ده لا تحلیل وضاحت ده پار یا مثال حالو فرض که در نوزده کون کو دیو موتر لمرانه سرات چه ده شپیتا میتر پر سیکنڈ ده دومی سرعتی چی دا اویا متر پر سیکنڈ دریمی سرعتی چی دا دا دیرشت متر پر سیکنڈ او چل رومی سرعتی دا دا چل ویخت متر پر سیکنڈ وی تا سلاشی دا موتر متوسط سرعت پیدا که یعنی موشیر حرکت کرده لومده پیو سانی که شپیتی متر مزل کرده روز سه سپیت آویا و تاو رسید بیر تا دیرش ده دیرشو چخه بیر تا سلویخ متر پر سیکنڈ تلاد یعنی کل چه منگوارو داسی متوسط سرعت پیدا کو ده دیده پر رابطه تون لری چی وی مسایو کی وی او جمع وی دو جمع وی دره جمع وی چلور دا چی ده سرعتون شمیر مو سلور دا پا سلور چه کو وی شو یعنی ده غرابطی چخه پا استفاده کولشو متوسط سرعت معصی بکو نو وی مساوی کی گی وی او سولرو شپیتا میتر پر سیکنڈ جامع آویا میتر پر سیکنڈ جامع دیرشت میتر پر سیکنڈ او جامع سلویخت میتر پر سیکنڈ تعداد مسو دا سلور دا ده دیگه رابطی سخا پیسی فادی درنوز دا که اون کو شپیتا او آویا سو کی یو سولو دیرشت یو سلو دیرش او دیرسو کی گی یو سلو شپیتا یو سلو شپیتا و سلو ویخ دو سوا یعنی وی مسای کی گی دو سوا متر پر سیکن تقسیم سو سلو رو دو سوا چی پس سلو رو تقسیم کی سو رسی گی پانزوس نو پانزوس متر پر سیکن داوام چیوی متوسط سرعت یعنی دقی رابطی پاساس هم من کولی شو متوسط سرعت سرا و اخلو